السلام علیکم دوستانو خراغلاس دوستانو د پاکستان د سیاست را رواني سلور غنټي ډيري زياتي اهمي دي فیصل واوډا ویلي دي چې عمران خان د خپل سیاست د کیریر د ټولو نه غټه غلطي کوون کړي عمران خان یو ټویټ وکړ هغه ټویټ چې کوم د ټول خلک حیران کړل او خلک په انتظار دي چې پر روانو چند غندو کې به عمران خان څه کارنامه کوي او عمران خان فیصل واوډا وی چې دا د ټولو نه د خپل کیریر یو غټ قدم اوچتای عمران خان ویل چې بس نور د برداشت نه خبره چې کم دن واغوستله او عمران خان دا ټویټ وکړ په خپل باندې چې را رواني 100 غنټې ډیر زیاتې اهمي دي او دا 100 غنټې به دومره سنسنی خیزي چې تاسو اکثر کده پاکستان ډرامې کتري نو پاغي کې دا سنسنی خیزي چې کم دن ډیره په عجیب انداز پیش کړي چې دا به د دین هم سنسنی خیزي او چې څومره هم غټ خلق دی نو هغه انتهایی حیران شوی دی چې دا عمران خان به زموږ سره سکه یو دا به صحه حقیقت خلکو ته چې کم دی نو مخې ته راوړي اوس عمران خان دغه حقیقت نه دی ویلی خو ذرایع چې په کومه تبصیره کړې ده او کومه خبرې اکسپیکټډ دي یعنی مطلب دا دی چې عمران خان به داسې څه وایي د ده سره داسې څه پاتې دي د نو مې معامله خو عمران خان نه ده کړې خو په عمران خان یې وړلی چې څومره غټه یعنی بلیک ډی هغې ته ویلی کیږي ویلی کیږي چې د دې نه هم غټ کار عمران خان کوونکی دی په را روانو 100 غنټو کې نو ډېرې اهمي دي نو لحاظه د دغه معاملاتو نه د خبرېدو دپاره زموږ پیج د سره فالو کوئ ویډیو د سره لایک کوئ ویډیو د سره شیر کوئ مونږ به د ته اپډیټس درکوو خو د ذرایع او بیا خاص کر په بهر ملکونو کې چې کوم جرنلیستان سینیئر ناست دي نو هغو وایي چې کیدای شي عمران خان په کومه شپه باندې چې راوخکې شوی دی او په هغه شپه باندې څه معاملې شوي هغه خوپیه شوي او عمران خان نه غواړي چې یاره دوی دې دومره په خراب صورت کې چې کوم دینو ایکسپوز شو نو کېدای شي د هغې نه ملک ته څه خطرې وي یا څه دغوی د دې وجې نه چې کوم دینو عمران خان دوی نه ایکسپوز کړو دوی لحاظ او خاطرې ساتو نو کېدای شي چې هغه پرده عمران خان اوچتوي او داسې څه خوپیه خبرې دي چې هغه کېدای شي دوی کړي د عمران خان سره عمران خان د اوسه پورې نه یې کړي او بالکل دوی چې کوم دینو عمران خان اوس مجبوره کړی او د مجبورتیا د وجې نه اوس راځي او په پرنډ باندې هغه خبرې کوي خو بل طرف ته ذرایع وایي چې د ده سره دوه قسمه ګیمه کیدای شي ځکه چې د مغرب نه اوس تاسو ته پته ده پولیټیکل چې د چا سره زیاتې روانې نو د مغرب د سړه په هغو باندې اواز اوچتېږي او د هغه هیلپ کیږي نو عمران خان ته یو مدد او هیلپ را روان دی نو کیدای شي ذرایع وایي چې دا داسې یو خبره وکړي چې ټول الزام په امریکا باندې ورواچي چې زما حکومت دوی ختم کړی وو او پی ډی ایم یې راوستی وو نو کچرې دا کار یې وکړو نو دا به عمران خان د خپل کریر د ټولو نه غټه غلطي وکړي او دا غسر چې کومه هیلپ او مدد او مرسته ده د بهر ملکونو سیاسي تور چې کومه د دوی خپل منس د یو بل سره چې کوم کوآپریشن کوي نو هغه به د عمران خان نه مکمل چې کوم عمران خان به تنه تنها او اکی یوازې پاتې شي ټیک شوه نو ذرایع وایي چې یا خو دوی دا سایفر دا قصه ذکر او چته کړله چې دا ټول الزام په امریکا باندې ورواچي خو بل طرف ته ذرایع وایي چې کېدای شي چې 20-25% دا الزام دوی په امریکا باندې ورواچي او 75% داسې خلک یاد کی چې دا غونه د خلکو د ازلون نور هم تور شي داسې خلک یاد کی چې یا خو به مسله داسې چې یا به حل شي مکمل تور پر یا به چې کم دینو دود کا دود پانی کا پانی قصه شي ټیک شولا او یا خو به داسې چې عمران خان به نور هم پساو شي ځان ته به نور هم چې کم دینو حالات خراب کی اوس عمران خان به څه وایي عمران خان ولې راغی دومره په جوش او جذبه کې او دومره په قار کې چې کم دینو دغه ټویټ وکړو نو ذرایع په دې باندې تبصیره ورکړې ده خو بل طرف ته تاسو ته پته ده دوی همیشه ایکسپوز کیږي او همیشه چې کم دی نو دوی داسې ناکامه ګیمونه او ناکامه کوششونه کوي چې پاغې کې وروسته دوی چې کم دی نو ملامتوي لکه مونږ به دا ووایو چې دوی دغه سایفر مخکې یادو چې دا جالي دی حمید میر او دې خلکو وي او دا یې ویلي چې زموږ سره کاپي هم شته دی او اې دی اوس ورځې مخکې وی چې بایو یو سایفر یې ورکړی خو سیریس معامله ده سیریس قصه ده نو کې ورکړی دی نو ستاسو سره کاپیانې نشته دی تاسو خو په حمید بیر په 24 اپریل 2022 کې په خپل باندې ټویټ کړی چې د دې کاپی زما سره شته دی نجم سیټی په خپل ویلو چې د دې کاپی زما سره شته دی خا د دینه علاوه چې کوم دی وزارت خارجه کې چې کوم دی نو د دې رانه سناولوي چې د دې دغه شته دی ټیک شولا تاسو په خپل ویلو دا خو تاسو محفوظه کړی او سیف کړی وو نو ولې کو ورک شو هغه کافیانې راوړی مخې ته کېدی کنه ټیک دا دومره غټه مسله خو نه ده یعنی مطلب دا چې په خپل خپو باندې په تبرګي باندې په خپل په ځان باندې گزار کړی دی دوی دومره نه پوهیږي چې دوی مخکې څه ویلي دي او اوس څه وایي دا خو ټیکنیکل دور دی هر څه ریکارډ کیږي او هر څه په ریکارډ باندې پراته نو یو خو د دوی هغه منافقت مخې ته راغی دومره منافق خلک ته چې په څه ټایم کې څه خبرې کوي او په څه ټایم کې څه خبرې کوي د دې نه دا پته لګي چې ولې
یو عمران خان د سوار له سپارټو مقابله کوي حق او د سچ پته خو ظاهر لګی کنه ټیک فلا نو ملګرو را رواني چند غنټي ډیر زیاتې اهمي دي ډیر زیاتې خطرناکې دي ویلې کیږي چې باغې کې بس کیږي نو لهدازه د هغې د اپډیټ درکولو لپاره زمونږ پیج د سره فالو کې تاسو ته بیا میلاو شي او ویډیو د سره ضرور شیر کړئ مونږ ته خپل مینه د کمنټ او د یو خسته کمنټ په صورت کې راکړئ بخیر که خپل خو شه د خپل اجازه پر کې دی الله